مجھے مرو تو رواج اکڑا دا کدا جب جویل آرشا جا درم برنم کرو نتے سواب رسان جا عذاب رسان دا سماوی چی دا مشتانی ورہ گلے وست بودھنی وردو بودھا فیسا بلا را گلیو اچھا چاہتا وردو فیسا بلا وردو دگا پوری لطیفہ دا یو غریب سڑے غریب سڑے خان تا فتحی تا وروان جا دا کلا ہو جا کتلا خان تا لاسیوی تا ورد دا گتے اتر روانو بل مقتا اترا اتلا رور کیا گ خان پاک پل مڑ گا نا خان پاک پل مڑی پنوکرانے سکا نو مولا راضی بنگلے خود ہی نہ سرکاری آگدا دا ودی چھا دا ودی آصف والا آصف والا آصف پچھو دلور خان دی بچا مول مزرائی نہ خوالا پاک کی دا ود بخت ور کی امین آ خدای دی آصف تا پتہ کا کال چتری سو زمن ور کی غالی بچا طوفان را ولے یا اوری گلباز دگان ول گنتی چھ تا یو چھ یادر مختلف کم اے کا یا اوری ما تا پدرا کم اے کا پرشتے با مین پسو کی کم اے کا اے مودا چرگا کال تا تسا اوری جای بدری سا ونی اوری نا گا چھڑگا دادا آصف تیار کم اے کا یار کم تھا ودار ہو کردا ہے کال کردا ہے کال بچا دل یو اسیف تا کم ہوا ہے شاد دونیم سوا نہ نہ نور کم سا دا ڈیر دی ڈیر دی ڈیر دی یا پرشتے با من تو سوا دو سوا نہ من نور کم ہے زل زل کم ہے 150 دل ہو 365 دل 305 دن بچا دل نہیں نہیں یو اسیف تا کم سا 600 کون نہ من اسی کم ہے شادان وے جو من چ 150000 بچی پے ہاں ٹول دنیا شبی دا یو اسیف تا کم ہے یار نور دا پتہ ونا کڑا کڑے دا پتہ ونا کم ہے دا 50 نہ 30 30 بچا کم ہے 20 کم ہے یار کم ہو 10 10 بچا 50 دو گورا پا 3 3 نہ ہندو بچا تیورے بن من یو هغه چې نه کومل یار کتا غو دې رنگه و د غته ستا کوم سر د جاده نو خو کوم برابر تا ته به مور کو نه پځای سر تر غوړ ویل په ګران بو صدولای و کی سکو او دې پیله د خبره د تکو تا نه نه ته غته دورا خلاص اور انسان چې پلمانځ کې سوال کوي بالکل بیا سر د ایمان دا و چې خدای نه کومل بچا راکې بالکل تا پلار به ویل چې خدای داته شای راکې خدای دې دې یو سره و دوی چې سوال کو خدای به زور ورکاو الله چل ماده کې به سوال کوي خدا دعا ورکاو یا ولا دې الله دا کلاس یا ول کورسونه نه چیک زو فورن مشرانو ته جاو کو چې چور مشران دي کلاس یې دا زو کو چې څه سره نه کو شنو څه سره کلاس نه ته خپل چې کو زوي چې کو دا وس سر مې د کور چې با ها به به چې سوال کو خدا به زوي ورکاو شاد دا به سوال نه ولا کې دا به زمان نه زمان دنیا زمان خدا پیله ورکړو ای واش 50000 را الله دې مونږ او تاسو اصلي کوټه تر پراپل دا بار پرو ته زمانه کوټه کې وو اگا ایو رنستا اباره ولا ابل رنستا اباره ولا ابل رنستا اباره ولا اکاتلا دي دغه رنستا اباره ولا ابل رنستا اباره ولا اکمبل سي پرتي دغه رنستا اباره ولا سوري يا باسو اگا زنگو چوا دغه سارو دي زنگو چوا اباره ولا يا فيري دي رست تيله دا زلزلا و دريلا ولا دا دور پاونه سپي زمانه له مچانه دي خدای مو تبا برباد دا زلزلې په خوان مونږ کړو په دور ډیر مو ته غوښته دا خاصه کپ لګو مالک چې نجیب الله جی غوام قدر خان بچای پچې ناس دا دوه ته پاره چې بول کپ لګو
یو شیر دے ٹول محفل مطابق وے ایک آباد با گپ لگو خدائی صدا غلو خوراک نہ ماتو بخش بالکل توبہ نکلے دا ما ویلے جی بیا بچے تے غنو گرو چلا اورا الا جلسہ الا جلوسی توبہ می نورا ونک شیرا کوی دا بیا خندو کو تے کی خلا اورا الا جلسہ الا جلوسی دا سرنگ توبہ دا ما توبہ نکلے دا ونا زکانی خپل کوز نو شو کو دی ډیر پاور دا ما ګومله نو واستای چې تاپ کړه بلان غلا اقبال اوپن نو واستای تا وا وای وای دروازه خلاص هلو شیر اتائی سر نہ وشوائی دلا ماتا پکا تولو پٹا سر نہ وشوائی دلا ماتا پکا